نن نیمو ټاپک دی present perfect continuous tense. اکثر اگزام کې تاسو ته داسې جملې درکوي چې هغه تاسو ته اسانه بریښي، خو 90% سټوډنټ داسې جملو ټرانسلیشن غلط کوي. اکثر سټوډنټ دغه جملو ټرانسلیشن داسې کوي لکه میں آپ کا انتظار کر رہا ہوں. اوس دغه جمله د present continuous tense ده. دې ټرانسلیشن مو داسې کوو I am waiting for you. خو کچېرې همدغه جمله صرف یو دوه چینجز وکړي تاسو ته دې کې نو بیا اکثر سټوډنټ دې کې غلطۍ کوي لکه میں صبح سے آپ کا انتظار کر رہا ہوں. اوس اکثر سټوډنټ دې ټرانسلیشن غلط کوي. دې جملې ټرانسلیشن هم present continuous tense سره ورکوي لکه څه خلته I am waiting for you since morning. اوس دغه ټرانسلیشن غلط دی. ویلې څه دا جمله د present continuous tense نه دی بلکې دا جمله د present perfect continuous tense دی. خو موږ ته به څنګه پاتې لګیږي چې دا جمله د present continuous tense دی او که دا جمله د present perfect continuous tense دی. ویلې څه هر دوو ټینسو کې اردو جملو اختتام رہا ہے رہی ہے رہے ہے باندې کیږي. اوس اټولو نامخ کې مو ته پکار دی دا پاتې وي چې کومه جمله مو ته اگزام کې راکړې شوې ده دا د present continuous tense دی او که دا جمله د present perfect continuous tense دی. کله چې مو ته دا پاتې ولګېږي چې دغه جمله د کوم ټینس دی بیا د هغې ټرانسلیشن دومره مشکل نه وي بلکې هغه ټرانسلیشن بیا ډېر اسان وي. اوس هرڅو present continuous tense او present perfect continuous tense پہچان ته چې مو ته به څنګه پاتې لګېږي چې دغه جمله د کوم ټینس دی. نمبر 1 present perfect continuous. present perfect continuous tense پہچان دا ہے چې د کې د وخت ذکر وي لکه میں 2 گھنٹے سے پڑھ رہا ہوں وہ صبح سے کھیل رہے ہیں میں 5 سال سے یہاں رہ رہا ہوں. اوس دغه ټولو جملو کې یو ټایم ته منشن دی چې زه دا کار کوم کوم وخت نه دی کوم. خو present continuous tense کې د وخت ذکر نه وي. دا اول فرق دی د present perfect continuous او present continuous tense منځ کې چې present perfect continuous کې د وخت ذکر وي او present continuous tense کې د وخت ذکر نه وي. نمبر 2 present perfect continuous tense کې مو ته دا پاتې لګېږي چې کار کله نه شروع شوی دی. خو present continuous tense کې مو ته دا پاتې نه لګېږي چې کار کله نه شروع شوی دی. یعنی دا فرق دی چې present perfect continuous کې مو تاسو ته دا پاتې لګېږي چې کار کوم وخت نه شروع دی خو present continuous tense کې دا پاتې نه لګېږي چې کار کله نه سټارټ شوی دی. present perfect continuous کې مو د هغه کار ذکر کوو چې هغه مخکې نه شروع شوی وي یعنی پاست کې شروع شوی وي او موجوده وخت کې مغاسي جاری وي. داسې کار دپاره مو present perfect continuous tense استعمال کوو. ارڅو اوس present perfect continuous tense structure ته سیدی structure څخه ته دی. present perfect continuous structure دا دی subject plus has been یا have been plus first form of the verb plus ing plus object plus since یا for plus time. ارڅو اوس has been او have been ته چې موږ به کوم وخت کې has been لګوو او کوم وخت کې به مو have been لګوو. has been چې کله مو سره subject he she it یا singular name وي نغه سره مو has been لګوو. کچېرې مو سره subject I you we they یا plural name وي نو بیا مو have been لګوو. present perfect continuous tense کې اکثر سټوډنټ صرف او صرف since او for لګول کې کنفیوز کیږي چې کوم وخت کې مو since لګوو او کوم وخت کې مو for لګوو. لوره د present perfect continuous structure ماغه دی لکه څه هلته present continuous tense خدي کې دا دوا چینجز دي. یو مو سره کوم helping verb دی هغه has been او have been دی او second مو سره چې دی since او for plus time دا غدوا نوي شیون دي present perfect continuous tense کې. ارڅو اوس اټول نامخ کې مو دی باندې ځان پوي کو چې کوم وخت کې مو since لګوو او کوم وخت کې مو for استعمالوو. نمبر 1 ورځو نه مو سره مو since لګوو لکه څه هلته Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday دغه ورځو نه مو نه مخکې مو since استعمال کوو. کله زدا روشي نو بیا مو since لګوو لکه since Monday, since Tuesday, since Wednesday. کله چې د ورځو نه میرو شي نغه نه مخکې since استعمال کیږي. اندیشون سره میاشتو نه مو سره مو since استعمالوو لکه January, February, March, April
مای جون کله څه د میاشتو نه میرو شي هغه نه مخکې مو سینس استعمال کوو څه خلته سینس جنوري سینس فبروري سینس مای سینس اگست سینس نومبر کله څه د میاشتو نه میرو شي بیا مو سینس استعمال کوو نمبر 3 کال سره هم مو سینس لګو لکه 1998 1999 2000 2020 کله څه داسې کال نه مارو شي هغه نه مخکې مو سینس استعمال کوو لکه سینس 1980 سینس 1998 سینس 2020 سینس 2018 کله څه د کال نه مارو شي نو کال نه مینا مخکې بیا مو سینس استعمالو نمبر 4 morning evening afternoon night midnight دا څه کله جملې کې روشیا دینه مخکې بیا مو سینس استعمال کوو لکه څه هلته since morning since evening since afternoon since night etc کله څه دا نمی روشیا د سره مو سینس استعمال کوو غاړه ټایم سره هم مو سینس استعمالو لکه since 2 pm since 2:30 pm since 11 am کله څه اردو جملې کې بجې روشي لکه 5 بجې 7 بجې 8 بجې دا موږ کوو د سره مو بیا سینس استعمال کوو اندیشون سره کله څه جملې کې روشي month last month last week last night ندینه مخکې مو سینس استعمال کوو څه هلته بیا یو since last month since last week since last night دا سره هم مو د سینس استعمال کوو اندیشون سره مو تاریخ سره هم سینس استعمال کوو since 12 January 2015 یا since 11 November کله څه تاریخ روشي تاریخ نه مخکې هم مو سینس استعمال کوو یعنی exact time دپاره مو سینس استعمالو او period of time دپاره مو پر استعمالو لکه 5 hour 2 hour 10 year 2 year 3 month etc کله څه دا شی روشي لکه 2 year 2 hour 2 month 2 week کله څه دا شی روشي بیا مو پر استعمال کوو یعنی period of time دپاره مو پر استعمالو او exact time دپاره مو سینس استعمالو کچېرې مو ته داسې جمله روشي اردو کې څه میں 2 گھنٹے سے یہاں پڑھ رہا ہوں اس 2 گھنٹے 2 سال یا 2 هفته نه دی ترانسلیشن بیا مو سینس نه کوو بلکې دی ترانسلیشن بیا مو پر سره کوو څه هته پر 2 year پر 2 month پر 2 week for 2 hour etc دی حالات کې بیا مو پر استعمال کوو دینه هټ کر مو کوم پاس بیان ک دینه مخکې مو کوم بیان وکړو اکثره مو سینس استعمال کوو صرف دا خبرې تاسو ذهن کې وي ان شاء الله پریزنٹ پرفیکٹ کنټینیوس ټینس کې او پریزنٹ کنټینیوس ټینس کې بیا تاسو هیڅ کله کنفیوز نه کیږئ او څه خلک جمله ستاسو ته روشي ها جمله به تاسو اسانه سره ترانسلیټ کوای شئ ارڅو اوس څو اگزامپل کوو چې ماکه تاسو ته 100% کلیر شي چې کوم وخت کې مو سینس او کوم وخت کې مو پر استعمالو ارڅو یو څو جمله ترانسلیشن کوو انګلیش ته میں 4 سال سے یہاں رہ رہا ہوں اس ایدی ترانسلیشن بز کوم I have been living here for 4 years ویلی داتی 4 سال کله څه روشي 4 سال 5 سال یا 2 هفته یا 3 هفته یا 4 مہینے نو بیا مو پر استعمال کو हम पीर से यहाँ काम कर रहे हैं اوس دلته پیر ولو کله روشي پیر منګل بود جمعرات جمعه نغنه مخ کې چه لګيږي سینس اوس به چې کوم دې ترانسلیشن کې we have been working here since Monday वो सुबह से शोर कर रहा है वो صبح دوپهر رات کله چې دا روشي د نمخ کې مو سینس استعمال کوو دې ترانسلیشن به څه ته شي he has been making noise since morning دلته morning رو morning نمخ کې مو سینس استعمال کوو वो 2 घंटे से शोर कर रहे हैं they have been making noise for 2 hours کچېرې اوس د 2 घंटे په ځای 2 بجې وای یا 2 بجې 3 بجے یا 2:10 نہ بیا وہ مو سینس استعمال کولو لکه څه هلته وہ 10 بجے سے شور کر رہی ہے she has been making noise since pm اوس ارڅو
नेगेटिव जुमलों ता समूह दी प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस नेगेटिव जुमले संगी जुड़ो नेगेटिव जुमलों के बुमु सिर्फ और सिर्फ द नॉट इजाफा को द हैव बीन और हैज बीन मांस के यानी कचेरी मुसा यह जुमला दसीवी वो सुबह से आपका इंतजार नहीं कर रहा है उस इदी ट्रांसलेशन में मुदाशे को ही हैज नॉट बीन वेटिंग फॉर यू सिंस मॉर्निंग हम सुबह से शोर नहीं कर रहे हैं we have not been making noise since morning interrogative या सवालिया जुमले जवालो दोबारा बुमु have या has सब्जेक्ट ना मखी लगाओ या भी जुमले सारतमु have या has लगाओ लुरा जुमला वो मागशी लगा क्या वो सुबह से शोर कर रहे हैं have they been making noise since morning क्या वो 2 घंटे से मेरा इंतजार कर रहा है Has he been waiting for me for 2 hours? उम्मीद कौन सा नन वीडियो भी तो से ख्वाहिशी वो तो स्ता प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस और प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस की फर्क मालूम शेवी उम्मीद कौन सा दा वीडियो भी तो से ख्वाहिशी कचरी दा वीडियो तो से ख्वाहिशी प्लीज तो सो चैनल सब्सक्राइब कोई और वीडियो सर लाइक कोई समका हर एवा न्यू वीडियो तो स्ता वक्त मिलेगी थैंक यू